سلامونا افغان كينج. وعليكم السلام جيجر منانا. خان کوکو تا ته پته ده زه لاړم سلمان ورته ویل شکیبا را اوچته نه کې خان خو زه خیر ده خیر کې مړه ما په زندګۍ کې ګیم نه دی کړی تاسو راشي ما ته ګیم راواچو شوقیانو وعلیکم السلام مننه قربا دخل زړګي بارات کې دې زمانات کې ګور دوکان کې یارا محبت کې د خار هلکا یار دا لایف نه سه جوړ شوي په ایمان والله سمې توبې مې وویستې قربان چې زمونږ په مخ کې وای وای خبرې نه کولې راشه هغه اوس غپېږي مخامخ ومې کتل والله سم سوچ راشي په دې خلکو خدای هم پنیکه کا خدای هم پنیکه لار روان که دا تاسو ټولو مسافرو ته وایم هلته به چې دی ګټۍ دونه نه و دلته وی په لایف کې الوزوئ پرېږې دی د الله بنیادمانو دلته یې په ډبل ټیپ او په ګلونو یې ور الوزوئ خدای هم په نیکۍ کوي دا چانس درته بیا نه میلاویږي ظالمانو ښځو بچو ته پیسې وګټئ دا د لایف ښځې دي بس په لایف کې پیې والوزوه ختم خالي لاسونه به ناست یئ او زه به در پورې بیا خاندم یو ورځ یو شپه ته خدمت وایه مونږ ته تا داسې کومه کارنامه وکړه چې ته وایې 24 ګنټې سوته وایي راغې راننه وتلو وایي دا 24 ګنټې سوته وایي
Yeah.